والو ته سلامونه زجی تاسو ته یو سو خبرې کومه سو کومه چې سوشل میډیا استعمالی زما دا خبرې دي چې کوم نن په غور واوري خاص کر زمونږ چې کوم خیندې میندې دي کوم ینګ لکان دي کوم نوجوانان دي غي دي زما دا خبرې واوري کني بیا به جړاګانې کول خودکشي به کوئی ګور بیا به وخت تیری نو تاسو ته معلومه ده چې په سوشل میډیا باندې مناهل ملک چې کوم ویډیو وایرل شو دا غی نه پس چې کوم دنه اوس د گلګت سره تعلق لرون کې چې کوم ټیک ټاک کرا دا امشا رحمان دا غی ویډیو وایرل شو او یو کس سره چې کوم دنه نازیبه ویډیو راغلی دا نو په ټول ملک چې کوم دنه اغه یو ډیر لوی پاکستان کې بدنامي جوړ کړ او اغه امشا رحمان چې کوم دنه اغه خپل ټیک ټاک آی ڈی اوم بند کړ او وسره چې کوم دنه نور انسټاګرام اوم بند کړ او ډیر خلکو چې خودکشي وکړي ډیرو زیات خودکشي وکړي نو ډیر زیات حالات خراب دي شکر دی چې دا د پښتنو خور مور نه رشوي دا یو په پنجاب کې دی یو په گلګت کې دا کني حالات په ډیر خراب وو دي کې بمړي کې دل دي کې بچ کم دی نو نور دغه کې دل نو دا د امشار احمد چې کوم نازیبه ویډیو دا داغه نه پس داغه هیڅ قسم څه دغه بیان نه دی راغلی نه هغه تصدیق کړی دی نه تایید کړی دی خدای هغه خپل خپل د لاسه چې کوم دن خپل زندگی ته باکړه او هغه پرایویسی چې کوم دن هغه لیک شو نو یو خوځې ز ټول خلکو ته وامه چې خدای ته وګورئ د خپل لور خور لا موبایل مور کوئی سوشل میډیا مې استعمالوي او کوم جینې یا کوم لک کوم سوشل میډیا استعمالای نو خپل لا دغه چې کوم دن دا پرایویټ کوی او بل ز تاسو دا خبره کومه قسم په خدای چې دا موبایل نه دی دا ګوره تاسو سره جاسوس دی ایمان نه تاوما تاسو په باتروم ته تللی وي او دې کې به ګوره ستا پرایویسي چې کوم دنه دغه شوي یو سینسر کېږي ستاسو هر څه ولې ځان چې کوم دا کوئی دا ګوره دا موبایل ګوره تا سره د دې سترګې هم شته د دې خوب هم شته د دې پوز هم شته ګوره قسم په خدای ته دا پرایویسي چې کوم دنه ستاسو په ټوله دا کېږي نو میرا باندې او کوي میرا باندې او کوي او الله ته ګوره رسول ته ګوره خپل زندگی متبا کوي ولې مور خپل لخم ګوره ولې خاندان لخم ګوره میرا باندې او کوي که تاسو سوشل میډیا استعمالوي نو خپل لغه چې کوم د ټول پروګرامونه دا پرایویټ کوی او دا څه قسم چې خپل پرایویسي چې کوم تاسو دا هغه چا سره شیر کول مګورا د الګ د جینې تعلق پسی قسم دې کدوستي دا ټول غلط کارونه د پاره با دغه تعلقات دي او بیا چې کوم نه راله خو پیسې پروا نه خو د جینې ژوندۍ تباشي د جینې مور لارې تباہ او برباد کی نو زه څنګه تاسو سوام چې خدای ته ګورئ رسول ته ګورئ دا چې کوم نه کنه دا دا پتنه نه ګوره قسم په خدای چې دا پتنه ده نو دا پتنه دا گئی د حکومت ته مطالبه کوم چیر دا کم از کم دا ټیک ټاک چې کوم دنه پدی خو دې پابندی لګې دا خو وجه دا ده چې ما ډیر زیات وکړل پښتانه دي د لګان غډی کی او کلی خو ځای سوک سکه سوک سکه دا ګوره زه تاسو دغه په پاره وامه نو حالات چې په ملک ډیر زیات خراب دي مناهل ملک بیا چې کوم دې امشار رحمان او زمون د مجیب زلمین بیا ویډیو په ویډیو راځي نو دا سو کوی چې دا اے ای کی شوې دي سوک سوې خدا ډیر لوی غلط حرکت ته جی او ګوره داسې داسې پروګرامونه دي چې تاسو که باتروم ته ځئ ګوره ستا ویډیو کیږي دا موبایل کې ته ځان سره باتروم ته وړي یا کلام به یا بل داسې دا کې د سر سترګې نه ګوره دا او خاص کر بیا آیفون نو ټول خلکو ته وامه چې دا پتنه ضروره کې استعمالوي د د ایجوکیشن د پاره استعمال ہوئی د حق کارونو د پاره استعمال ہوئی نو باتھروم دی ګره ونه لایو ان کلوس تجارت به کوئی کاروبار به کوئی پیسی به گټای نو گټای خو میرا بانی کوئی رو چې کم دا ویډیو غانه ما ولې دې قسم په خدای په جړه می وجړل یو دا سد یار باز په کې وای وای هغه یو په کې وای هغه یو ټیک ټاک کرا وای دې سره زما شهرت او چت شوستا شهرت سودا او بیا خندا د سراجی چې زمونږ ډیر د پښتانه د غوي زامن کمکل یو ام شریمان ته ویلی دی چې تاسو سره واده کوم بل منال بل ته ویلی و دا خو د مانی دی و ته چې کوم نه الله نه ویریږي ته کور ته داسې پلیتی را ولی نو ډیر زیات خپای مجی ټول خلکو ته وامه چې خدای ته وګوري او یو قانون سازی حکومت لپاره پکار دی چې قانون سازی وکړي رورا کني دا وګوري تاسو باندې زلزلې رالی کنه او مشرانو لپاره کار دی
چې د خپل بچو موبایل باندې چیک اینڈ بیلنس ساتي باقاعده ماخام ماسخوتن یا چې هغه ودشي نو په کار دی چې تاسو دا ګورئ چې ستا دا لور څه کوي ستا دا زوی څه کوي. ګوره دا قسم د نن سبا په فیسبوک او په سوشل میډیا بل څه نشته، بس صرف دغه ده مناهل ملک ویډیو خلک ګوري، امشم امشار من ویډیو ګانې ګوري او بل څه کار نشته. نو دا تمامه چې دا شیطان دی، دا پیتنه ده، دا ګوره زمونږ د پاره تباهي ده د پښتنو د پاره. شکر دی چې دا اوس دا د لسترو ورځو کې کوم ویډیوګانې رالی دا د پښتنو نه دي، کنه غرق شوي به وي تباه شوي به وو. او دا وګورئ تاسو حالاتو ته وګورئ کنه په بربند ویډیو خلک چې کوم دنه خوشحالېږي د دین او د اسلام دغه څوک نه ګوري. بدا څو سختې خبرې ما ده ته وګورئ او په دې باندې غور وکړئ. نن نه هر سړی په کور کې د خپل بچی د خپل زوی چې کوم دنه دا شیطان دا ګوري چې دې څه کوي، چا چا سره تعلق دی. که یو جنۍ وایي چې زما پلانې الګ سره گپ شپ دی دغه دی، نو دا ګوري دروغ دی. نکاح چې کوم دنه حقیقت دی، نکاح ولا وکړئ چې داسې جنۍ چې کوم دنه لکانو سره گپ لګي نکاح ولا وکړئ او خو په خوشحالۍ رخصت کوي. نو زما لکه څه غلطي شوي خو دا زما جذبات وو. ما د خپل پښتونخوا او صحابه ذلي خپلې خویندو میندو عزت لرمه، خپل لوڼو عزت لرم. نو دا ما ډېر د تا نه وکړی مهرباني، شکریہ.